وریام څه مشکل و دا ځکه څه خبره و نه اوس څوک سره باد و خنزلا جنگو چاو والو چانو والو حباب سره جنگو هو خنزلای خوخ کړه هو نه وی حماد خلاص امي هذيك الدوريه ورب العزه اي واحده دوريه هذا راي الكولا لا لا راح هناك دوريه تا خبره ورا پختو خبره کا په څو نفر واغه درې نفر وو دغه خوخ کړه نه وی نه وای چې خنزلا ولا اغا ولا وای چې ته مې لوړ ویته ها زه خبر نه واسته چولاته بوتلو نه خبره ورا وای به چې ګاډی نه نمبر پلیټ خلاص کوي نه واد دی و تختی دا نو ښه نمبر بریک کی خلاص نه کړو نمبر بریک هغه کړو چې به کړو بیا و تختی دا ها تو څه هونه وی سره والی لا مون خبر نه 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 نو بسره چې کله بار وته بیا مون په سره غلو اخته کې جنگ سپان باندې شو ها تو جان زادا تا خو دا سنه چې تا جنگ نه واګي تو ډنګار پنګار سړیا اشانه سره درکه هلیو سره درکه دا باس اوس شرطه ته م ټلیفون وکړو ها څنګه شرطه ته م ټلیفون وکړو چا وی تا وکړو خنزله خنزله خو سره حالې کوي خو سره یمن سره ته نه نه والله تاسو اوکي حبيبي اے اوس اخي ویډیو ته خبرې اوس موږ